په هندستان کې یو وانجله چې د নবাব لوروا د ماها په وخت پر یو لار روانه وا یو وخت ولیدل چې په لار کې فاسادیان ناشتي خپل عزت او وویرېده مسجد طيب پنا ورودله مسجد کې تا یو عابد ځوان کتاب تناسو مطالعه کوله شمعې ځان تلګولې وا د غزان چې کله پرنجلې سترګې ولګې دي نو جنې ته وي خدای ته وګوره مسجد تمرزه زه هم ځوان يم او ته هم ځوان یې کومبل چیرته ولاړه شه انجلۍ وویل د خدای لپاره دلت شپره کړه بیرون فساد دی عزت می لوټوي خو ځوان بیا هم کوشش وکړ چې مسجد ته یې پرې نګدي خو انجلۍ بار بار د دې غښتنه کوله ترسو په مسجد کې د شپې اجازه ورکړي اخر ځوان پوه شو چې انجلۍ نو ورتوي وویل د مسجد په یو کونج کې کی کینا نبه زما خوا ته راځي او نبه خبري را سره کوي انجلي هم ور سره ومنله مګر ټوله شپه ځوان خپلګوتا شمت نیوله چې کله بي وسوځو بیا بي پخله کوي نیوله خو ټوله شپه په هم دي دی تیر شوا چې کله رنا شوان انجلي ځوان ته وویل وو کور تزم خو ما په دې راس پوکړه شي ولې ټوله شپه تا خپلګوتا په شمي سوځوله زوان او ویل دا زم ما شخصي کار دي قرارشه خون جلي بيخي كلاکاش وا او غختلي شي زان په ديرهس پوکړي زوان او ویل ما تبه بار بار شيطان راتلو او ویل بي شي زوان او خايستان جلي در سره يا وازيده ور شا خپل تقاضا پرکړه واي ما بخپل غوتا اور ته وني ولا چرشه د دي اور تهامل لرم شي يوا غوتا پر اوس وزوم ما بهس کړي یا وګوتا د دې دنیا اور تنه شم نیولې نو د اخرت هغه شدید اور او عذابونه به په ټول بدن څنګه تحمل کړم نو بیر تبا می شیطان ورټاو نفس به می قابو کړ انجلي هم کور تولاړه او پلار ته ټوله کیسو وکړه اور او ته ویل ز نه د نواب ازوي کوم او نه د خان ما د غریب او تقوادار ځوان ته پنیکا ور کړا دغه پاک نفس ازوان یوش باخ پر نفس کنټرول کړ همې د اورس خزان وساته او هم ورته الله جل جلاله بي بي ورکړه نو قدرمنو لیدونکو کوم هم د ګناپ وخت کې دا ډول فکر او سوچ وکړي آیا د دې ګنا سزا چی مونږ تلکل شوی زوري لرو او کنه